93.1 منارف. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر يا ربي شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد يا ربي حمدا كما ينبغي بجلالك وشأنك. أيها الإخوة، فها نحن أيها الأحبة بفضل الله تبارك وتعالى نعود مرة أخرى بعد انقطاع كان بسبب شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم فيها صالح الأعمال من الصيام والقيام، وأن يعيد علينا وعليكم تلك الأيام الفاضلة المباركة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا أعواما عديدة، والمسلمون وأنتم في صحة وعافية وسلامة وعزة، وأن يرزقنا ولشعبنا ولجميع المسلمين الأمن والصلح، إن الله على ذلك قدير. أيها الإخوة، نبدأ اليوم إن شاء الله بفضل الله سبحانه وتعالى مرة أخرى درسا من دروس اللغة العربية من كتاب العربية بين يديك، من الجزء الثالث، الوحدة الخامسة، الدرس 29. أما عنوان الدرس: الأطفال والقراءة. الأطفال والقراءة، أخذنا أيها الإخوة نصف الموضوع في النشرة السابقة، فاليوم إن شاء الله نكمل الموضوع ما بقي لنا من الفقرة الخامسة. دمنا الخجور دنكو دلي رب العالمين أميد لرم جروغ وجول بستين عزت مندو دالله رب العالمين ففضل أو كرم سرا من دبارة بيتخبل درسون ترالولو چلک شانتی وقفم کړی و د هغه مبارک میش په باره کې چې هغه میش د قران و په هغه کې موږ او تاسو د قران نه استفاده وکړل، د هغه درسونو نه استفاده وکړه چې کوم د رمضان د روزې سره تعلق ساتي. لوی رب العالمین دې زمونږ او تاسو د ټولو مسلمانانو هغه نیک اعمال چې موږ او تاسو په روزه کې کړل، روزه د قیام د صدقه د هر قسم نیکی چې د الله رب العالمین هغه زمونږ او تاسو د ټولو نه قبول کړي. او لوی رب العالمین نه سوال کو چې دغه مبارک ورځ دوباره موږ باندې بار بار را تکرار کړي او ریولي په داسې حالات کې چې موږ او تاسو ټول روغ او جوړ یو. او الله رب العالمین دې امن خوشحالي ټول مسلمانانو ته خصوصا زموږ تاسو دولت ته راکړي. الله رب العالمین باندې دا خبره ګرانه نه ده. عزتمند و راځي بیرته دوباره خپل درس شروع کړو. زموږ استاذو درس العربیه بین یدی کتاب څخه دریم جز کې روان یو، پنځمه وحده ده، نهشتم نمبر درس دی، التنوي نمبر صفحة ده. درس عنوان دي الأطفال والقراءة. من قوتاسو بديكي نيما موضوع أغسطي و دا موضوع ففقراتو باني تقسيم ده تلور فقري من قوتاسو أغسطي دي ننبا إن شاء الله من قوتاسو فينزمة فقرة شروكو. رازو عزت مندو أول قراءة أولولو دا أغنى ورسطة بي خلاصة وران دي كو بيعج كم كلمات دي أغد توازيحكو. استمعوا أيها الإخوة، الدرس 29، الفقرة الخامسة. الفقرة الخامسة، مرحلة البحث عن المعاني. مرحلة البحث عن المعاني، وتبدأ بعد عامين ونصف العام أو ثلاثة أعوام، وفيها تبدو الصور للطفل، وفيها تبدو الصور للطفل، وكأنها أشياء حقيقية فيها حياة، فقد يمد يده ليأخذ شيئا من صورة، وقد يقبل طفلا في صورة. أيها الإخوة، هنا الموضوع الأطفال والقراءة. متى يبدأ الطفل بالقراءة؟ أما عندنا ما نحن ما نعرف، الطفل يبدأ بالقراءة ويدخل إلى المدرسة إذا بلغ عمره إلى 7 سنوات أو 6 سنوات. أما هنا في هذا الموضوع يقول صاحب الكتاب: لا،
لابد الطفل أن يبدأ القراءة وأن يتعود مع القراءة من الصغر. إذا بلغ عمره إلى عام واحد فعليه أن يبدأ بالقراءة. فذكر مراحل القراءة: المرحلة الأولى التناول باليد، المرحلة الثانية تسمية الأشياء، المرحلة الثالثة أيضا مرحلة حب القصص القصيرة السهلة. ثم بعد ذلك أيضا يشرح لنا مرحلة أخرى، وهي مرحلة البحث عن المعاني. الطفل إذا فتح الكتاب فوجد صورة في الكتاب فهو يترجم تلك الصورة ويذكر معنى ذا تلك الصورة. فلهذا في هذه الفقرة نفهم من هذه الفقرة مرحلة البحث عن المعاني. الطفل إذا بلغ من عمره إلى عامين ونصف أو إلى 3 أعوام حينما يفتح الكتاب فيعرف ما في الكتاب من الحروف ومن التصاوير، ويظهر له أنها حقيقة فيها حياة، يعني أن تلك الصور هي صور حقيقية فيها حياة. مثلا إذا وجد صورة الطفل في الكتاب فهذا الطفل الذي يتعود مع القراءة يظن أنه طفل حقيقي حي، وهو يتكلم معه أحيانا ويقبله ويخاطب أمه: يا أما هذا طفل، ويشير إلى تلك الصورة. عزت منه فريب يقرأك منتي سوا زي حق له من غوتاسو دا موضوع شروع وجه معشوم كلا دا قراءة سرى من غوتاسو عدد كوليش زي من غوتاسو عام استلاحه دا دا چه وكلنشي أتكلنشي شبكلنشي ناغين ورست قراءة شروع كي لستل شروع كي مكتب تليغو. فأما دا كتاب والا وجه نا معشوم چه يو كلنشي بعد من غوتاسو هغد لستل سرى عدد من غوتاسو مختلف مراحل راك لليو مرحلة دا سوا چ مور او پلار به د هغې په مخ کې کتابونه کولاوی تر څو چې د ماشوم په دغه ذهن کې کینی چې دا کورنۍ دغلته ناسته د څه لپاره ده زده کړه کېږي. د هغه نه وروسته ماشوم بیا کتاب سره لوبې کوي، اړی را اړی. د هغه نه وروسته بیا یو یو نوم اخلي، د یو یو سیز نوم اخلي. د هغه نه وروسته بیا د ماشوم ته وړې وړې قصې وړاندې کېږي، تر دې پورې چې نن موږ او تاسو بیا دا مرحله واخلو چې دا ماشوم کله د کتاب سره اشنا شي، کتاب کولاو کې د یو یو کلمې معنا زده کوي، هغې کې تصویران وګوري، په هغې کې یو شکل وګوري. دا ماشوم د هغه سره خبرې کوي، داسې ګمان کوي چې دا یو حقیقت دی. یو تصویر وګوري، د ماشوم وګوري، د ګاډي وګوري، د بل څه وګوري، دا ورته یو حقیقت ښکاري، د هغه سره لګي خبرې کوي. خو دا په کله چې کله ماشوم 3 کلن شي. نو راځو اوس موږ او تاسو ته کتاب کې څه وایي. وایي: مرحلة البحث عن المعاني. بله مرحله چې 5 مرحله شروع کیږي چې ماشوم موږ او تاسو مختکو د تعلیم سره د زده کړې سره، هغه کومه مرحله ده؟ البحث عن المعاني، چې ماشوم معلومات کوي، پلټنه کوي د معنا. د ګاډي معنا زده کوي، د موټر معنا زده کوي، یو تصویر دی د هغه نوم زده کوي. وتبدا بعد عامين ونصف العام او 3 اعوام. دا مرحله کله شروع کیږي؟ بعد عامين ونصف العام، دونیم کالو ته چې کله ماشوم ورسیږي. د هغې نه وروسته دا مرحله شروع کیږي، او 3 اعوام، یا ماشوم 3 کلن شي، دا مرحله په هغې باندې راځي. کتاب کولاوی، یو تصویر وګوري، کوشش دا کوي چې د هغه نوم زده کړي، بیا په وړو وړو الفاظو باندې هغه ژبه کولاوی او هغې ته اشاره کوي، د هغه نوم اخلي. وفيها تبدو الصور، او په دغې مرحله کې څه کیږي؟ تصویرونه ورته ښکاره کیږي. للطفل د ماشومانو تصویرونه اکثره پکې وي، او دا ماشوم داسې ګمان کوي کأنها اشیاء حقیقیه فيها حیاه. دغه تصویرونه چې په کتاب کې دي، دا به یو حقیقت لري، دا به یختنی یو جن لري، دا به رښتیا وي، لکه څنګه چې خپل ځان باندې کوم ګمان لري. فقد یمد یده لیأخذ شیئا من صوره. کله کله ماشوم یو کې تصویر وګوري په یو کتاب کې، کوشش دا ماشوم کوي چې لاس اوږد کړي، هغه تصویر راواخلي، ځکه دې ته حقیقت ښکاره کیږي. فقد یمد، یقینا کله اوږدوي، یده دا ماشوم خپل لاس، لیأخذ شیئا من صوره، چې دغه کتاب کې کوم تصویر دی د هغه نه سره راواخلي. وقد یقبل طفلا فی صوره، کله کله ماشوم داسم کوي، ماشوم یو تصویر په کتاب کې وګوري،
هغه سره لوبې کوي، د هغه سره خبرې کوي، مور سره ګپ لګوي چې دا ماشوم دی. کله هغه ښکلی هم وقد يقبل طفلا في صورته، کله کله ماشوم څه کوي هغه چپ کوي ښکلی هم. دې کتاب سره دغه تصویر د وجې نه دا ماشوم څه سره اموخته کېږي؟ د لوستلو سره، د قراءت سره اموخته کېږي. دا د پنځمې مرحلې خلاصه وه. اما في الفقره السادسه يقول مرحله القصص وملاحظه الحروف، مرحله القصص وملاحظه الحروف، وتبدا بعد منتصف العام الرابع من عمر الطفل، وتبدا بعد منتصف العام الرابع من عمر الطفل، فيكتسب الطفل القدره على تفسير الصور والتعليق عليها، كما يبدا الاهتمام باشكال الحروف بمثل الاهتمام بالصور. ماذا يقول صاحب الكتاب في الفقره السادسه؟ يقول: اما في الفقره السادسه اذا بلغ الطفل من عمره الى العام الرابع فانه اكثر ما يستفيد من الموضوع اذا ذكر له بطريقه القصه، حينما تريد ان تفهم الطفل الصغير الذي عمره 4 سنوات، تريد ان تفهمه بمساله او بموضوع، قدم ذاك الموضوع بطريقه القصه. لو ذكر له الموضوع بطريقه القصه فهو يفهم سريعا وجيدا ويتلذذ منها اكثر ويستمع لها جيدا، ويقدر ايضا ان يوضح الصوره ويفسرها وان يكتب عليها من التعليقات، وهكذا ايضا يهتم باشكال الحروف، هذا الشكل همزه وهذا باء وهذا تاء وهذا الثاء الى اخره، فيبدا رويدا رويدا يعني قليلا قليلا بمعرفه الحروف وقراءتها. پښ بګما فقره کې منغو تاسو ته سوي ما شوم چې منغو تاسو د قراءت سره د زده کړې سره مختکو په دغه مرحله کې چې کله ما شوم عمر 4 کلن شي سبو سره کو وي، دغه مرحله یا دغه عمر د قصو عمر دی، باید ما شوم ته یو موضوع، یو مساله، یو کار په قصې په شکل باندې وړاندې کړی شي، تر څو چې دغه ما شوم څه وکړي په هغه باندې وضاحت وړاندې کړي، په هغه باندې یو تعلیق وکړي. وي مرحلة القصص وملاحظة الحروف. بلا مرحلة غدا قصي مرحلة دا شكلا مع شمس الوركالنشي أغدي وخي قصو تدير خوشاليجي، وملاحظة الحروف أو دارنجي بويا حاسلي بحروف باندي زانتا قطع حاسلي لا استراورنا كيدو حروفو أغا حروف بجاني شدا حرف صدي دا صدي دا صدي. ودا مرحلة كلا شروكيجي وتبدأ بعد منتصف العام الرابع من عمر الطفل، بداتي شروكيجي بعد منتصف دنيم كالنا ورستا الرابع سلورم كالنا سدي ورستا من عمر الطفل، مع شم سلور كالا بورشي او ورسالة نيم نور زيد شي سلور نيم كالا برابر شي دقة مرحلة بدي باندي شروكيجي. وتبدأ بعد منتصف العام الرابع سلورم كالنا ورستا كم نيم كالنا ورازي دينا ورستا دا شروكيجي، فيكتسب الطفل القدرة على تفسير الصور. فيكتسب الطفل كسب كي لا استحاس لي دا ما شم كسب كي أغطاقة أو قدرة چه دا التصوير باندي سوكي يو وزاحته لو راندكي واضحة كي خلقوتا چه كده التصوير أقولي دا ما شم سلور سلور من كال لي ناغا سوي دا دا ما شم دا غار دي دا رنگ سره دي دا ونه دا دګه به دغه وضاحت کوي، زه به گاړی کې زم، زه به رازم، زه گاړی اخلم، زه خرسومه داونه کې می وشته د کې نشته دی د هغه باندې هغه څه کوي تفسیر وړاندې کوي. والتعليق عليها او هغه باندې تعليق وړاندې کوي. ما معنى التعليق؟ ما علق على حاشية الكتاب من شرح ونحوه. تعليق څه ته ویل کیږي؟ چې یو انسان په هغه باندې لیکنه وکړي، خپل نظر پر وړاندې کوي. کتاب دی ته غواړي په هغه باندې خپل نظر ولیکي، لاندې حاشیه ته راشه، خپله لیکنه پې وکړه. یو څه دې واورېدل، ته پې خپله وړاندیز کړې، خپله لیکنه پې کې چې زما نظر پکې دا دی. دغې ته تعلیق ویل کېږي. موږ تاسو عام مشهور په کمنټ باندې دی والتعليق عليها، په هغه باندې تعلیق کوي، خپله نظر پې وړاندې کوي، خپله لیکنه پې کوي. كما يبدا الاهتمام باشكال الحروف، په دغې مرحله کې زیات اهتمام د ماشوم د څه شي سره وي؟ د حروفو هغه شکل سره، تصویر سره وي.
داس حرب دي داس دي دا با دا تا دا ثا دا جيم بمثل الاهتمام بالصور لك سنجة حروف سر الدير زياد سوچ وفكر دا اهتمام دي لك فشانت دا تصويرنو لك مخي مرحلة كي زياد اهتمام في تصويرنو باندي ودي مرحلة كي زياد اهتمام في سباندي في حروف باندي حروف دي كي زانت معلومي لدينا ورست بيا وما مرحلة شروع كيجي نعم تعالوا نستمع إلى الفقرة السابعة أو إلى المرحلة السابعة مرحلة إدراك العلاقة بين النص والصورة مرحلة إدراك العلاقة بين النص والصورة تبدأ في الخامسة من العمر تبدأ في الخامسة من العمر فيجد فيها الطفل متعبة في مصاحبة غيره لهذا تزداد مهاراته الاجتماعية وفي هذه المرحلة يجد الطفل متعة في كل ما يثير الضحك وخصوصا الصور الهزلية نعم أيها الإخوة في الفقرة السابعة يذكر حال الطفل الذي وصل عمره إلى 5 أعوام فإنه يعرف في هذا العمر العلاقة بين الكلام أو العلاقة بين الموضوع وبين الصورة أي ما الهدف من هذه الصورة فإذا وجد الطفل الصورة ووجد معه أيضا النص والموضوع فهو يتفكر فيه فيجعل العلاقة بين الموضوع وبين الصورة وأيضا يحب الجلوس والمصاحبة مع أصحابه مع أصدقائه مع الأطفال مع الآخرين وبهذا يزداد عادات الاجتماعية مثلا هذا الطفل يتصور ويشعر كيف أعيش في المجتمع مع من أتكلم مع من أجلس وأكثر ما يحب أيضا مجالس الضحك وأيضا يحب الصور المزاحية أو ما فيها من ترويح لأنفسهم وما مرحلة كيسوي وما شمت كلا بنزكالنسي ودي وقت أغدا إدراك كوليشي دا معلومات كوليشي چه موضوع التصوير سرا ولا علاقة فيداك یو کتاب کې تصویر ورکړل دا غو تصویر په باره کې یو موضوع شرحه کړی ده دا ماشوم کولای شي چې دا غو په باره کې یو موضوع سکی معلومات ځانته حاصل کړي دوانو علاقه پیدا کړي مثال گاړه ده په گاړی باندې خلک سکی دا ماشوم دې دای څه د پاره په کتاب کې راوړی دی همدارنګه دا موضوع څه د پاره دلته راوړی ده دا غو علاقه سکی پیدا کړي نو سوي مرحله ادراک العلاقه بین النص والصوره یو دا کار کوي علاقه پیدا کړي دا زانت حاصلي معلومات كي إدراك مانا حاصله والعلاقة بين النص والصورة علاقة النص أو التصوير بمينسكي تبدأ في 5 من العمر دا مرحلة كلا شروكيكي كلا ما شمبين زكالنشي فيجد فيها الطفل متعة في مصاحبة غيره ويبدأ مرحلة كي ما شمسكي خوان حاصلي بملقرتياكي لنور سرا ګټه حاصلې فائدہ حاصلې چې نور سره ناستو کې ماشومان سره منډو وهلو به وکي دا سره مجلس وکي لہذا تزداد مهاراته الاجتماعيه دې سره هغه د ټولنې مهارات سره پیدا کیږي زیاتیږي مخکې خو په کور کې ټول وخت کې و چې کله 15 کلن شو دا ماشوم کوشش کوي چې بهر ته وځي نور ماشومان سره ناستو کې خبرې وکي غپ لګي لوبي وکي اغه حاصل کې چې دا ماشوم څه کوي دا څه کوي دا څه کوي د پلار څه کوي د کورنۍ څه کوي اجتماعي کارونه ځانته حاصلې او په هذه المرحله يجد الطفل متعه في كل ما يثير الضحك په دې مرحله کې دا ماشوم زیات چې خوخوي او چې مندکې چې خوانتي والی ګټه تی والی فائدہ تی والی د هر هغه سنه ما يثير الضحك چې په هغه کې خندا سوي زیات وي یثیر معنی ما ينشر فيه الضحك چې په هغه کې خندا زیاته خوريږي قصي خوخوي غب خوخوي خندا خوخوي وخصوصا الصور الهزليه او بیا خصوصا هغه تصویرونه یا هغه شکل هغه حالات چې هغه مزاحي وي هزليه معنی مزاحي حالات دي دا ماشوم ډیر خوخوي د دې وروسته بیا بل مرحله شروع کیږي اتمه مرحله هغه کې سوي استمعوا مرحلة اكتساب العادات الرئيسية للقراءة مرحلة اكتساب العادات الرئيسية للقراءة دينا ودوستا چه اتما مرحلة كي اغا عادات چه دلستولو دزدكري اغا مهم عادات اغا مهم رئيسي عادات چه انسان دارنگي اوز بالكل قراءات تا ورداخليگي تعليم زدكري تا ورداخليگي حقي چوكار تا ورداخليگي كم اغا عادات دي مهم عادات دي
هغه دی وخت کې انسان څه کوي زده کوي. وتبدأ في السن السادسة من عمر الطفل فيصبح الطفل قادرا على ممارسة العمليات الفكرية ولذا كانت هذه السن هي الملائمة لدخول المدرسة بفضل ما يتكون لديه من مفهومات لمرونة ذكائه. أتم مرحلة سوي. يقول صاحب الكتاب في المرحلة الثامنة: الطفل إذا بلغ من عمره إلى سنة السادسة فإنه يكتسب أمور القراءة أو عادات القراءة، مثلا كيف أقرأ، الطالب يتفكر، الطفل يتفكر كيف أقرأ، أين أقرأ، ما الأشياء أحتاج في القراءة، فيتوجه إلى المدرسة العصرية أو إلى المدرسة الشرعية. فهذه السن هي المناسب للذهاب إلى المدرسة، ويبدأ القراءة مع الأستاذ مع الأطفال في الصف، فهناك يستمع مع المدرس، يستمع للمدرس ويلعب مع الطلاب ويتعود في المدرسة. أما هذه المرحلة عندنا أيها الإخوة في أفغانستان هي المرحلة الأولى للقراءة. هنا عندنا الطفل إذا وصل أو إذا بلغ من عمره إلى 7 سنوات أو 6 سنوات، فبعد ذلك الأب يأخذه ويلحقه أو يدخله إلى المدرسة. أما صاحب الكتاب ماذا قال؟ لا، بل قبل هذه المرحلة عندك 7 مراحل لابد أن تعود طفلك وابنك مع قراءته، ثم بعد 7 مراحل تأخذه ابنك إلى المدرسة شرعية كانت أو عصرية كانت. أتم مرحلة أغا مرحلة دكي ما شون فديك سكي لستل والشروكي أغا مهم عادات رئيسي عمال شي إنسان فأغا باندي ازدكرا شروكي أغا خي ممتا دا كلا شروكي دا چه كلا ما شون شبك كلن شي أو شبك كلن زمنغ أستاسو پا ولسكي يا زمنغ أستاسو پا تولنكي زمنغ أستاسو پا ملكي من چې دوه کالو اتو کالو ماشوم شي اغه نو رسته موږ سره لک سوچ پیدا شي چې باید ماشوم سو کې زده کړو وکي. دا موږ سره په افغانستان کې اولنۍ مرحله ده، اما په نور هیوادونو کې نه. ماشوم چې دارنګ یو کلن شي اغه څه کوي؟ د لستلو سره عادت کوي، آشنا کوي وسره. نو په دې مرحله کې چې کله ماشوم شپږ کلن شي پلار یې اخلي او مدرسې ته بوزي، د استاد سره کښېنه، د هغې ماحول سره څه کوي؟ عادت کوي. هغه مهم عادت څه کوي؟ هغه زده کوي. سوی مرحلة اكتساب العادات الرئيسية للقراءة، أغا مرحلة جي ماشوم أغا مهم عادات أغا مهم بنتونا جي رئيسي بنتونا دي أغا زان تلاس تراولي ده سدى بارا للقراءة ده زدكر ده بارا. عادات كارونا رئيسية جي أغا غط مهم كارونا دي اكتساب لاس تراولنا حاصل أول. دا مرحلة كلا شروكي جي وتبدأ في السن السادسة من عمر الطفل، كلا جي ماشوم شبك كلنش، فيصبح الطفل قادرا على ممارسة العمليات الفكرية. وبدي عمرك ما شم وقرزيجي أغا قادر في تكروي على ممارسة العمليات الفكرية، شا أغا تسوكي مشق وكي ممارسة مشق كول يوكار منظم سرطر سول. نو په دغه مرحله کې چې شپږ کلن شي دا ماشوم کولی شي چې هغه عملونه چې فکري عملونه دي، فکري کارونه دي، هغه سرته ورسوي، په هغه باندې پریکټس وکړي. کتاب حفاظت شو، د بکسې شول، دارنګې مدرسې ته تک شو، مکتب ته تک شو، د استاد احترام هلته ناسته کول، دغه عادت څه کوي؟ دا ځان ته حاصلوي. ولذا كانت هذه السن هي الملائمه، ود دې وجه نه دا عمر چې دی چې دا کال دی چې انسان کله ماشوم شپږ کلن شي، هی الملائمه دا مناسب عمر دی. څه دپاره؟ لدخول المدرسة، چې ماشوم مدرسې ته داخل شي. بفضل ما يتكون لديه من مفهومات لمرونة ذكائه، دا نه چې ماشوم داخل شو او د دې نه وروسته څه کوي؟ اولنۍ مرحله د قراءت او د لوستلو د زده کړې شروع کوي. نه، ود دین علاوه چې ماشوم خو صرف دارنګ وس لاړو مدرسې ته، و ما يتكون لديه د سره به وی ډیر زیات معلومات د وخیرتوب د زکاوت دا به عدد شوی وي. لمرونه زکاته، یعنی مختشوی به هغه د وخیرتوب سره.
دا غینه مخکې چې کوم مراحل په دمانې تیر شوی دی هغه به دا مخته کړی وي و خیر کړی به وي عادت کړی به وي د سره به ډیر مفهوم وي ډیر معلومات به سره وي هغه معلومات به څه کوي استعمالوي به په مدرسه کې. راځو نهمې فقرې ته. نهمه مرحله کې بیا څه وایي؟ یقول صاحب الكتاب مرحلة ازدياد قدرة الطفل على الانتباه. مرحلة ازدياد قدرة الطفل على الانتباه دا اوس هغه مرحله ده من رسیته داخل شو مکتب ته ماشوم داخل شو معلومات وسره دي عادات او رئیسی د زده کړې هغه مهم مهم پینټونه ورته یاد شلو. د دې نه وروسته ماشوم باندې بله مرحله لازی هغه د قدرت او د طاقت ده ماشوم را پیدار شي راویښ شي معلومات حاصلوي انتباه ځان ته پوهه حاصلول و خیریدل چې دا زده کړه دا زما مسؤلیت دی زه باید دا څه وکړم زده کړم. ومعرفة البيئة المحيطة به وتبدأ من السن السابعة وحتى الثالثة عشرة فيها يحب الطفل أن يعرف ما وراء الظواهر الواقعية التي خبرها بنفسه في بيئة فيلجأ إلى بيئة الخيال ولكنه يصبح قادرا على تمييز القصص بعضها عن بعض وبين ما هو خيالي وما هو غير خيالي. نهم مرحلة السوي. يقول صاحب الكتاب في المرحلة التاسعة تبدأ هذه المرحلة متى؟ إذا وصل أو إذا بلغ الطفل من عمره إلى السنة السابعة حتى الثالثة عشرة فيستيقظ هذا الولد ويتقدم هذا الولد في القراءة ويعرف بيئة القراءة ويدرك ما يقدم له من القراءة ما هو خيالي وما هو غير خيالي فهذا الطفل قادر أن يميز بين القصص الخيالي والقصص التي هي غير الخيالي فيبدأ بأمور الواقعية ويتعلم ما هو من الحقيقة. پنهمه مرحله کې ماشوم چې کله وکلن شي تر دې چې دیارلس کالو ته ورسیږي ماشوم له الله رب العالمین پویه ورکي لږ نورم رایخ شي و خیر شي مخکې لاړ شي په لوستلو کې هغه کولی شي چې کوم هغه خیالي قصې وي مخکې هغه جدا کړي د هغه قصو نه چې هغه حقیقت دی باید چې اوس موږ تاسو وي زده کړه وکړو. همدارنګې دا ماشوم هغه خیالي واقعات څه کوي هغه شاته غورځي هغه کمیږي په دې ماشوم کې او چې کوم واقعي حالات دي چې هغه تک دی زده کړه ده مخکې یو ماشوم صرف کتاب راواغستو اړوو به ما زده کړم اوس هغه واقعات ته راللې چې ماشوم هر سهار ځي او بېرته غرمه واپس کور ته راځي اوس ریښتینې زده کړې ته مخامخ شو. نه څه وایي؟ مرحلة ازدیاد قدرة الطفل على الانتباه. نهمه هغه مرحله ده ازدیاد قدرة په دې کې زیاتېږي طاقت او قدرت د ماشوم په څه باندې؟ على الانتباه په حاصلولو باندې په معلومات حاصلولو باندې په وخیرتوب باندې په راوخیدلو باندې. ومعرفة البيئة المحيطة به او په دغه مرحله کې چاپیریال هم وپیژني. البيئة حالات المحيط چاپیریال چې چا چاپیره نه چې حالات څه دي زده کړه څنګه ده په دې ماحول کې څه دي او په دې ماحول کې څه دي ماشوم د هغه ماحول سره عادت کیږي ورځ په ورځ باندې. وتبدأ من سن السابعة وحتى الثالثة عشرة دا مرحلة چې کله ماشوم پکې لږ مخ په وړاندې باندې لاړ شي معلومات حاصلوي د چاپیریال سره عادت کیږي وکلن نه شروع کیږي تر دیارلس کلنۍ پورې. فيها يحب الطفل أن يعرف ما وراء الظواهر الواقعية التي خبرها بنفسه في بيئة وفي مرحلة ما شم داخل خوي چه اغا ظاهر واقعات چه كم دي ده خيالات و نورستة چه كم دي حقيقت دي چه دي نفس دي خبر ورکره دي چه چه فريال دي اغا واقعات غالي چه التزان ورسوي فيلجأ إلى بيئة الخيال اغا خيالي چه فريال تورزي التپناولي ولكنه يصبح قادراً که ماشوم دا خیال کوي چې زه به څه جوړېږم زه زده کړه وکړم دې مکتب کې څه معنی جوړېږي دغه خیال کوي داغه نه وروسته ولكنه يصبح قادرا على تمييز القصص بعضها عن بعض خو د ده سره الله داسې ملکم ورکړي په دې عمر کې پوه یم ورکړي وي دا پوهېږي چې دا خیالي حالات دي او دا غیر خیالي حالات دي هغه قصې یو قصه د بلې قصې نه جدا کولی شي وبين ما هو خيالي وما هو غير خيالي دا قصة خيالي دي بعضي وقت مور پلار یا استاد سکي اس خيالي قصة ما شومانو تکي د ما شومانو غ شوق را پیدا کي اغه ما شوم چې کله وکلن شي نو غ دا معلومه ول شي چې دا اس خيالي قصة دي
اسی امیدونه وړاندې کوي و ما هو غیر خیالي او هغه قصې چې خیالي نه وي. لسمه مرحله کې سوي. نعم استمعوا الى الفقره العاشره مرحلة التحول الواضح من الخيال إلى الواقع. مرحلة التحول الواضح من الخيال إلى الواقع أغا مرحلة إذا خيالاتنا إنسان أزي حقيقة تزي. وتبدأ في السن التاسعة فيحب الأولاد قراءة قصص الجوال والقصص التي تتناول حياة الأولاد. في هذه الفقرة أو في هذه المرحلة إذا انتقل الطفل من القصص الخيالية إلى الواقع فيحب هذا الطفل قصص التجول، التجول في البلاد، التجول في المدائن، التجول في القرى وغير ذلك، وما يتعلق من القصص مع حياة الأولاد، ما يشتمل مع حياة الأولاد. هذه المرحلة تقع متى؟ إذا بلغ الطفل من عمره إلى السنة التاسعة. لسما مرحلة كما شم دخلات نوزي حقيقته دغه ماشوم بیا سکی ګرځیدل غواړي، هغه قصې خوښوي چې په هغه کې ګرځېدل وي. تجول قصې هغه ته ویل کېږي، سفرونه پکې چا کړي، چکر یې پکې چا وهلی وي، خپله پکې ګرځېدلی وي، زه لاړم، زه راغلم، چکر مې ووهو دغه. او دارنګې هغه قصې چې د ماشومانو د ژوند سره شاملې وي، د ماشومانو په باره کې وي، پلانکې دا کار وکړو، دې ماشوم دا کار وکړو، د هغه قصې سکی په دې عمر کې خوښوي. د دین وروسته بیا یو لسمه اخرنۍ مرحله سوی، مرحلة التقليل من القصص الخيالية، أغا مرحلة چه خيالات بكي مكمل كميجي ختميجي أو بيزي حقيقة تا ودا كلا شروكيجي دا چه كلا لسكالن شي تر يو لسكالو پوري. يقول مرحلة التقليل من القصص الخيالية وهي من السن العاشرة إلى الحادية عشرة، ولذا نجد الأولاد يحبون كثيرا بالأبطال والمغامرين ويحاولون تقليدهم، بينما يظل اهتمام البنات متعلقا بقصص الرحلات وعادات البلاد الأخرى. لذا يجب أن نختار لهم الموضوعات التي لا تتنافي أو لا تنافي مع قيمنا وأخلاقنا الإسلامية. يولا سما مرحلة شخرني مرحلة كتاب ولا ذكر كي أغا مرحلة دا سوي شبديك خيالنا كميجي خدميجي أو غزي خبر حقيقة سوي. أما في المرحلة الأخيرة أيها الأحبة، الطفل إذا كان عمره 10 سنوات فيحب قصص الأبطال، بطل يعني الشجاع جمع أبطال، وأيضا يحب قصص التاريخ من مضى من الشجاع ومن كان قويا من السلف ومن الصحابة أو من التابعين أو من غير ذلك. أما البنات في هذه المرحلة تحب قصص الرحلات يعني التجول في البلاد، وتحب عادات البلاد الأخرى. فعلى الوالد وعلى المسؤول وعلى المربي وعلى المدرس أن يختار في هذه المرحلة لهن يعني للبنات الموضوعات التي تناسبهن، وألا تكون منافية مع أخلاق الإسلامية. لابد أن يذكر لهن عادات الصحابيات وسيرة الصحابيات وغير ذلك من النسوة الصالحات. أخرى مرحلة سوي وكلا چه ما شوم لسكالنشي يأيه ولسكالنشي بداغ عمر كي دا ما شوم بياسا خوخوي، دا أغا حالات خوخوي، دا بهادري حالات خوخوي، دا زواني حالات خوخوي، دا تكرا خلقو حالات خوخوي. نو پا دي وقت كي دا سيرت دير خوخوي، تاريخ دير خوخوي، أغا دا بهادر و خلقو چه قهرمانان خلق دي، اتلان خلق دي، تکرا خلق دي، دا اغي سيرت دا اغي قصي پا داغي حالات کی خوخوي. اما جه کم بنات دي جنكي دي پا داغ عمر کی چه لسکلاني وي یو لسکلاني وي، اغي و زياد پا داغ عمر کی سخوخي وي چکر خوخي، یو علاقه تلارش، یو کلی تلارش، یو خار تلارش، بل خار تلارش. همدارنگی دا نور و خلق و عادات خوخوي، دا اغي رسمون رواجون اغا خوخوي. نو بیا پا اخره که دا نصیحت کی چې باید په دغه وخت کې پلار، استاد، مربی، هر مسؤول شخص په دغه عمر کې ماشومانو لپاره داسې حالات پیدا کړي، داسې قصې راوړي، داسې سیرت راوړي، داسې موضوع راوړي چې د ماشوم اخلاق خراب نه کړي، د اسلامي تربیت نه بهر موضوع نه وي، فاسده موضوع نه وي، بلکې هغه موضوعات راوړي چې د ماشوم په تربیت کې هغه ته ګټه ورسوي. خصوصا هغه ځوانان، هغه اتلان، هغه بهادران، هغه شجاع صحابه سیرت کې ذکر شوي دي، تابعین، سلف، نور امامان دي، هغه ته باید ذکر شي.
هغه ته څه شي وړاندې شي. همدغرنګه جنکو لپاره چې کوم د نورو عادتونه متاثره کیږي په دې عمر کې باید هغه ته د صحابیاتو د نورو نیکانو ښځو سیرتو ته وړاندې شي. رازو کتاب کسوي وي مرحله التقلیل من القصص الخیاليه، یو لسمه هغه مرحله ده التقلیل کمواله من القصص الخیاليه، خیالي قصې په دې کې څه کیږي کمیږي حقیقت ته وس خبره ځي. وهي من السن العاشرة إلى الحادية عشرة إلى الحادية عشرة، وذا كلا شروع كيغي چكلا ما شم لسكلن شي تري ولسكلن بوري. ولذا تجد الأولاد، ولذا نجد الأولاد، وذك من مندكو ما شمان الولد مفرد أولاد جمرازي، يعجبون كثيرا بالأبطال والمغامرين، تعجب كي خخوي زياد بهادران. بطل چاته ویل کیږي قهرمان اتل، ابطال جمرازی المغامر، مغامر چاته ویل کیږي هم بهادران ته ویل کیږي ځوان سړی مغامر، الرجل الشجاع الذي لا يخاف عن المشاكل ولا يهتم بالموت. مغامر هغه شخص ته ویل کیږي چې د هیڅ قسمه مشکلات نه لريږي، بس هر میدان ته مخ کیږي د هیڅ قسمه تکلیف نه لريږي او د مرګ نه هم یې نه کوي. دې ته ویل کیږي مغامر. دونه تقریبا نجدي معنا ورکي. نو دغه مرحله کې چې ماشوم لسکلن وي ولسکلن وي، د دغسې خلکو اتلانو قهرمانانو د اوچت خلکو بهادرانو د هغې سیرت د هغې تاریخ هغه خوښوي. ویحاولون تقلیدهم، دغه ماشومان بیا کوشش کوي چې د هغې تقلید وکړي چې پلانکې بهادر دا کار کړلی، هغه دا کړلی، هغه دا کړلی. نو دا ماشوم هم غواړي چې هغه شانتي خپل عادات برابر کړي، د هغې تقلید وکړي. بينما يظل اهتمام البنات متعلقا بقصص الرحلات وعادات البلاد الاخرى، يظل شروكي قد دي سرا داخد على كانو حالو وراشة جنكو اهتمام بسلي بدغ عمرك واغا شروكي متعلقا بقصص الرحلات واغا تعلق لدي سرا رحلة چکر تبل کیگی سفر تبل کیگی الرحلات جمرازی چکر دی وقت دیر خوخوی دغه حالات غواړي. وعادات البلاد الاخرى، د نورو ملکونو د نورو خلکو د نورو خارونو د نورو کلو هغه عادات څه کوي هغه خوښوي. نو لذا يجب ان نختار لهم الموضوعات، وواجب دي په موږ تاسو ټولو باندې، په مشرانو باندې، په استادانو باندې، په مسؤلینو باندې، په پلارانو باندې، چې دا ماشومان په دې وخت کې ځوانان غواړي، اتلان غواړي، بهادران غواړي، د هغې سیرت غواړي، دا رنګه رحلات چکر غواړي، د نورو خلکو عادات غواړي، وي باید چې موږ تاسو به داسې موضوعاتو ته راوړو چې لا تتنافي مع قيمنا واخلاقنا الاسلاميه، چې هغه منافي نه وي، هغه ټکراو کې نه وي مع قيمنا زمن اوچتوالي سره، زمن د ټولنې عزت سره، د شان سره. قيم څه ته ویل کیږي؟ یعنی ارتفاع، شأن رفيع، اوچت شان سره. د اسلام د لوړو اخلاقو سره، زمن د استادو د لوړې ټولنې سره هغه باید خلاف نه وي. داسې موضوعات له پیدا کو چې هغه ماشوم سو کې هغه نه تاثیر واخلي، لکه د صحابه سیرت ته وړاندې شي. صحابه الحمدلله ټول څه شری بهادران دي، اتلان دي، د امت همدارنګ تابعین دي، دارنګ صحابيات دي. د هغه سیرت انسان څه کې خپل بچو ته وړاندې کی. دا عزت مند منګه او تاسو سره دغه عنوان الاطفال والقراءه، ماشومان او لستل، چې ماشوم څنګه امختکیږي د لستلو سره. منګه تاسو خو عام عادت او رواج په افغانستان کې، یا زمنګ تاسو په ټولنه کې څه شته، ماشوم اتکلن، نه هکلن، لسکلن چې شي هغه نورسته مونږ هغه د قراءت او د لستلو سره آشنا کوو، خو نه، بلکې ماشوم باید د ابتدا نه سو کې د لستلو سره وي. هغه علما فرمایي کنه، ویو عالم له یو کس رااله چې بچی مې دوه کلن یا درې کلن شوی دی، غواړم چې د هغه تربیت وکړم، څنګه یې وکړم؟ نو هغه ورته وویل چې تا نه وخت تللی دی، تا نه وخت تللی دی، اوس ته د هغه تربیت نشي کولی. هغه کس حیران شو چې زما خو ماشوم اوس هغه دی دوه درې کلن دی، زه څنګه تربیت وکړم؟ دا خو لا وخت نه دی تیر شوی. نو هغه ورته وویل چې اول پړاو یې څه شی دی؟ باید چې ته وله ښه مور وګورې، ښه مور وله پیدا کړي، دا یې اولنی پړاو دی. نو که موږ او تاسو خپل نسل، خپل بچی غواړو چې د زده کړې د تعلیم سره مخته شي، باید اوله کې موږ او تاسو داسې کورنۍ کې واده وکړو چې هغه د زده کړې سره آشنا وي، د تعلیم سره آشنا وي، هغه تعلیم یافته کورنۍ وي. نو چې هغه پیدا شي، نو ماشوم د هغه نه وروسته به اولنی کال کې څه کیږي، هغه ماشوم عادت کیږي د زده کړې سره. راځو عزتمندو چې په دغه موضوع کې موږ او تاسو سره کوم کلمات دي د هغې معنا مختصر وکړو. امید لرم چې انشاءالله په موضوع باندې به پوه شوي، ټول په شریکه باندې هغه کلمات دي یوسو بهتې راواخلو. اوله کلمه مرحله البحث عن المعالي، مرحله مفرد دی، مراحل جمع راځي.
یو حالات ته ویل کېږي، یو وخت ته ویل کېږي. انا ادرس فی المرحله الابتدائیه، زه ابتدائی مرحله کې سبق وایم. هغه مرحله چې د اول کلاس نه شروع کېږي تر شپږمه پورې. انا ادرس فی المرحله الابتدائیه، زید یدرس فی المرحله المتوسطه، احمد یدرس فی المرحله الثانویه، اخی یدرس فی المرحله الجامعه. مرحله مفرد شو، جمع سراجی مراحل. و ايضا اخي تخرج من مراحل التعليميه، مراحل جمرازي. اخي تخرج من مراحل التعليميه، رورمي للتعليمي مراحل نه فارغ شوه دي، خلاص شوه دي. بل كلمه من سره الطفل، طفل ما شوم ته ويل کېږي، وړو کې ما شوم وي چې د شپږ کالو نه کم وي یا تر وو کالو پورې. اطفال جمرازي، هذا طفل مؤدب، دا ما شوم ډیر ادبناک دي. احب الطفل المشوش، زه خوښوم هغه ماشوم چې هغه مشوشي. مشوش معنا چې لږ شانتې وران کار یې غونده کوي. بعضې خلک داسې ماشوم خوښوي. اما انا احب الطفل المؤدب، زه ادبناک ماشوم خوښوم. المدرس يرحم على اطفال الصغار، استاذ په وړو ماشومانو باندې رحم کوي، شفقت پې کوي. بله کلمه موږ سره ده التعليق، جمع سره راځي تعاليق راځي. تعليق ویل کېږي خپله لیکنه په یو څه باندې، یو موضوع وړاندې شي، یو قصه وړاندې شي، یو بحث وړاندې شي، ته په هغه باندې یو څه لیکنه کې یو خپل نظر پیلې کې، دغې ته تعلیق ویل کېږي. احب ان اکتب التعلیق المفید، زه خوښوم چې فایدناک تعلیق په یو شي باندې ولیکم. اجتنب عن تعلیق المضره، ای ځان وساته ګوره، غلط کمنټونه مه لیکه، خراب تعلیقات مه لیکه په یو چا باندې، ښه تعلیق ولیکه. بله کلمه موږ سره ده صورت، صورت یو تصویر ته ویل کېږي. صور جمع راځي، صور مفرد دی، صور جمع راځي. هذه صورة اخي، دا زما د ورور تصویر دی. احب صورة الكعبة، زه د کعبې شریفې تصویر خوښوم. الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب او صورة، اسې یو جمله وایم د حدیث مطابق ده. ملائكة نه داخليږي هغه کور ته چې پای کې سپی وي او صورة یا یو تصویر پکې وي. مزقت صور الراقصات والمغنيات، ومشكول ده هغه خزو تصویران چې هغه ګډیږي او هغه خزي چې هغه یو تنگ ټکور او لوبي وي. الراقصات ګډیدون کې خزي، المغنيات چې لوبي وهن کې خزي وي، لوبي وي دمانې وي. بل کلمه موږ سره ده البيئه، بيئه چاپیریال ما حول ته ویل کېږي. احب البيئه النظيفه، زه پاک چاپیریال خوښوم. لا اسكن في البيئه الوسخه، نه وسیږم په هغه ناولي چاپیریال کې، وسخه څخه چاپیریال کې. المسلم يحافظ على البيئه، مسلمان ساتنه کوي د چاپیریال چې پاکه وي. بله کلمه موږ سره ده الابطال، مفرد یې سره راځي بطل، بهادر، قهرمان، اتل. زید بطل، زید څه دی؟ بهادر دی، پهلوان دی، تکړه دی. البطل هو من يبارز اعداء الاسلام، بهادر هغه چا ته ویل کېږي چې د اسلام دشمن سره مقابله کوي. الصحابه كلهم ابطال، صحابه ټول چې دي بهادران دي، اتلان دي د امت. بل کلمه موږ سره ده المغامر، المغامر. مغامر هم د قرنګ د بطل معنا ورکوي، شجاع، تکړه کس چې هیڅ قسمه د څه شي نه یریږي، نه د چا د مشکلاتو نه یریږي، نه د مرګونو نه یریږي. البطل المغامر بمعنى واحد، هو الشجاع الذي لا يخاف عن المشاكل ولا يهتم بالموت. المغامر هو يظهر الحق ويعين المظلومة. المغامر هو يظهر الحق، مغامر هغه چا ته ویل کېږي هغه شخص دی چې حق کار کوي. ويعين المظلوم، او د مظلوم سره همکاري او کومک کوي. الرحله، رحله ویل کېږي چکر ته. الرحلات جمع راځي. تلززت من الرحله العلميه، خوند مې واغستو د علمي چکر نه. احيانا الطلاب يذهبون بعد انتهاء السنه الدراسيه او ينتهي الدوام الدراسي، يذهب الى مدرسه اخرى يقال له مرحله التعليميه او مرحله العلميه. رحله العلميه او رحله التعليميه، تعليمي سفر يا تعليمي چکر. فاريك سكي علمي ذكر زانت نور حاصلي نسون وايلشو. تلززت من الرحله العلميه، علمي چکرنا مخوان واغستو. احب الرحله مع الاصدقاء الى شاطئ البحر، احب الرحله مع الاصدقاء الى شاطئ البحر، زخو خوم چې چکر ته لاړ شمه د خپل ملګرو سره د دریاب غاړې ته. لا احب الرحلات الى اماكن السو، زه نه خوښوم چې بد ځایونو ته چکر ووهمه. امید لرم چې انشاءالله دغه لغات دي
نور لغات کولای شي چې تاسو راواخلی په جملو کې استعمال کړئ. د دې سره زموږ او ستاسو مفردات څه کېږي نورم قوي کېږي. هر ځکه چې آیسته د منار خوګوریدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم. تل لپاره عزتمن، خوشحاله، کامیاب، آباد اوسئ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وی اشاریا یو منار افم.